دا مقام عجم د څه دی؟ مقام عجم. مقام عجم پر دریم نمبر باندې راځي. د په هغه آیاتو کې ویل کېږي چې په کوم آیاتو کې مطلب یو سزا چا سزا وشتي چې کله سزا کاټ کې نو بیا د هغه بعد چې کله د خلاصېږي د خلاصوالي په ټیم باندې دغه طریقه استعمالیږي په هغه آیاتو کې. یعنې ښه أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما کله چې بیا تدویر یعنی د لمانځه طریقه ته تدویر حدر یعنی تدویر مرتوی چې کله تل منظور کړه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة حاضر شدی هغه بیا تر دې لا هم تیز مخکې موږ حاضر ودا ته ویلو چې لمازه طریقه لیکن تراو کې حاضر استعمالو شي نه تر دې لا هم الفاظ تیز بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ارزان چې بیا کله به هغه لږه کې الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صدق الله العظيم فمقام عجم کې کله موږ به استعمال کوو یا موږ کو سره کوم کو مقام یو سبا او عجم سره یو ځای کوي مطلب دواړه والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها صدق الله العظيم.